اوس د یخنۍ موسم رالی د دې مسلې ضرورت را پیخیږي. بعض الکان وی هغه کباړ کې ځان له کوټونه لی، څوک د کباړ جرابې والی، څوک کباړ کې ځان له پینټ علی، څوک مفلر علی، ګولی بند علی، مختلف بنینونه علی، غریبانان خلکی د نوی وسی نه کیږي. یا بعض دا ټامین الکان وی نو دوی کوشش کوي چې بار ملکی سیز خو نشي اخیستی، خو کباړ کې داسې بارنی شیز پیدا کی او هغه خخکاری. نو آیا د کباړ دا سیزونه استعمالول څنګه دي؟ او دویم د دوی وینځل لازمی دي او کنه دي؟ مصنوعاتو کې شریعت عزتمندو رعایت خیر دی، چې کوم سیزونه جوړیږي او پروډکټ وي او د استعمال سیزونه وي او حلال وي، نو په دې کې شریعت رعایت خیر دی. ځکه یو سړی به د کافرو ملک به اوسیږي، یو مسلمان دی هغه به روس کې اوسیږي، هغه به بل غیر مسلم ملک کې اوسیږي. نو که هغه ته اوس خامخا شریعت دا لازم کړی وی چې د مسلمانانو د لاس سیز به استعمالوي، نو هغه به بربند ګرځي بیا هلته چیرته میلاویږي. نو په دې مصنوعاتو کې شریعت چې کوم دی گنجائش ایښی وی چې د هر یو ملک او د هر یو برینډ چې حلال سیز وي او په حلاله طریقه باندې جوړ شوی وي او د مسلمانانو لباس سره تعارض نه وي، هغه ته استعمالولی شي. البته خاص اوقاتو کې چې کله د دې ضرورت را پیښ شي، چې کله مثلا یو کافر ملک دی د مسلمانانو د پیغمبر بې عزتي وکړله، یا مسلمانانو سره چې کوم دی په جنگ باندې رال، نو هغه دوران کې به بیا هغه شی نه استعمالوي، ځکه هغه هغوی ته فایده رسوي. لکه اوس د فرانس سیزونه موږ علماء کرامو فتوا ورکړې ده او ممنوع دي او ټول خلک یې نه استعمالوي. دې ته عارضي استعمال بند دی، دا د بلې وجې نه دی، دا یو سزا د تعذیر دی او سیاستن منع دی ته وایي چې هغوی ګوټنی ماتې کی او د خبرې ته راضي شي او توبه وباسي. دا ځان له مسله ده. نور د نورو قومونو مصنوعات نبی علیه السلام خپله د کافر ملکونو له اغله هدیې راغلي دي او چوغه راغلي او مختلف سیزونه راغلي دي او نبی علیه السلام استعمال کړي دي. نو دی وجینا اوس آیا وینځلې ضروری دي کنه د کباړ سیز؟ نو د کباړ سیز ته به وګوري، بس سیز داسې وي چې هغه وینځي هغه خراب شي. نو که وینځلو سره یې فرق نه راځي، نو بهتر خبره دا ده چې هر یو شی د کباړ کې واغستو هغه ووینځه. که نور یې نه وینځي، بس اوبو کې کېده، صرف مرف پکې کېده، دوه درې ځلې هغې کې غوپه راغو پکه او اوبه ته لرې کړه. او که بالفرض یو انسان وایي چې زه یې نه وینځم، بیا دا شی خرابیږي، یا زما وس نه کیږي، یا مې ضرورت دی بس اوس استعمالومه، یخنۍ مې کیږي، او دا خو څوره ورځې ورېځ ده که دا بنین مې وینځو، دا خو په یو هفته کې وچیږي نه، او زه به د یخنۍ نه مړېږم. او ته وایي چې دا د انګریزانو دی، نو چې ظاهري نجاست پینئ، ګوره انګریزان هم د نجاست خیال ساتي او هغوی هم د صفائی خیال ساتي. البته هغوی چونکې د میتیازو ډېر خیال نه ساتي، په ولاړه میتیاز یې کوي، نو د هغوی چې کوم پرتوګونه او پینټونه دي دا وینځل پکار دي. نور بنین، ټوپۍ، دستانی، جرابې، که دغه سیزونه پینټ وغیره که دا چا ونه وینځلو او ظاهرا پاک دی او استعمال یې کو، نو په دې باندې منظم کیږي او د دې استعمالول هم جایز دي. اگر چې مارو دی بیا هم بهتر دا دي، ځکه قسم قسم بیماریاں دي نن سبا او قسم قسم مردار